دریم لوی مشکل دا ده په ټولنه کې د شاګردانو دپاره هغه دا ده چې د استاز او د شاګرد په مابین کې صله نسته، دا وصلوالی نسته ده. شاګرد تر استازه پورې همغه د درس تر میدانه پورې پاتې ده، باندې چې ورته وي د ښځه او داسې داسې و د پلار داسې داسې موږ ته بل ملا داسې ویلې او د داسې راته ویلې. دا استازي او شاګردي تر درسه پورې پاتې ده. د لوی مشکل دا ده چې دغه رابطه باید د استاز او د شاګرد په مابین کې دا دایمي هغه وي. دلته تنا تر چا پورې پاتې سوې ده؟ تر درسه پورې پاتې سوي. داسې شاګردان په دې نن عصر کې راوتلي دي چې کله د استاز سره هغه چې بیا چې مقابلې روانې وي، بیا دی پلار ترنه جوړ شي، بیا هغه رابطې ټولې ختمې سي. او دا صله چې وي سطحیة موقته لا تجاوز الفصول والدروس، تنا د درس تر میدانه پورې استازي او شاګردي بې له دې نه چې باندې لاړ شي بیا نه ادب وي، نه استازي وي، نه شاګردي وي، هېڅ شی نه وي. د ځوانانو یو بل مشکل دا ده چې باید په نن عصر کې د مدرسې او د پوهنتون د مدرسې رابطه خو الحمدلله ډېره لا ښه ده. په پوهنتون او مکتب کې دا رابطه صرف تر درسه منحصره ده، درسه پورې استازي او شاګردي ده. له درسه چې ووته ډېر استادان به مو د مکتب له ادرسه لیدلي وي چې خپل شاګردانو په چاقوګانو باندې وهلي دي، سپکې سپورې ورته ویلي دي، ادب نه وي، صرف تر درس میدانه پورې غلی ناستي، باندې چې وته استاد به خپل کار کوي شاګرد. یو لوی هدف د ځوانانو دی، یو لوی مشکل په درسي نظام کې دا ده چې دلته باید ربط پیدا سي. دا ربط په مابین د شاګرد او د استاد کې نه تنها تر درسه پورې تر ټولو عمره پورې دا رابطه باید دوام وکړي. دا صله ضعیفه سوې ده. څلورم مشکل دا د طالبانو ورونو چې هغه ځوانانو ته داسې یو هغه نسته څه ورته وایي انګیزه نسته ده، یو فکر نسته ده. تاسې څومره وخت په دې مدرسو کې تیر که، بس تنامو علم ویلی، هیڅ هدف نه لرئ تاسې چې موږ به چی کوو. طالبانو ما چې کم کال باندې صدرا ویلې، صدرا قاضي او میبزي مې چې ویلې، دا مې دویم وارو. په هغه کال ما سره د افغانستان د بعضې ولایتونو طالبانو نومونه به نه یادوم چې به نهم کال په صدرا کې وو. نهم کال هدف چی وو، انګیزه چی وه، مقصد چی وو. ما اوس هم په یاد ده یو ورځ مونږ د میبزي له ټالۍ نه خلاصو که د صدرا له ټالۍ نه خلاصولو، یو طالب وو د افغانستان د جنوب د یو ولایت وو، دا یې نهم کال وو. استاد څه ویلې د درس په هغه کې وایي دا حیولات شي ته وایي، 9 کال یې ویلي مو، بیا مې ورته ویلې چې حیولات شي ته وایي. کومه د انګیزه، کومه د هدف. لوی مشکل د ځوانانو چې دا هغه انګیزه او هدف نه لري. استادان دوی ته یو فکر نه ورکوي چې موږ څه شي ته کار کوو. تاسې په دې پوه سئ طالبانو ورونو، ګورئ ډېر داسې علما سته ده، تاسې وینئ معلمین سته ده، هغوی داسې کوي وایي چې ملا سم چې چېرته تنخواه ښه ډېر یم هغه به کار کوم. دی ځان ته کار کوي که امت ته کار کوي؟ خاورې دې په ده باندې واوړي. اصل مو انګیزه او هدف مو دا ده اسلامي امت د ګرداب ته نږدې د ورځ تر بلې کفري نړۍ داسې ګرداب ته ورټېل وهي چې ورځ کته د اوبو بیخته ننوځي. مونږ څه کوو؟ مونږ فکر دا ده چې اسلامي امت له سردابه راوباسو، اسلامي امت له تاخانې نه راوباسو، اسلامي امت بیرته بیا څوک وګرځوو، حرکت ورکو. اسلامي امت یو وزر په مکتب کې یو وزر ده، که مکتب خو مونږ پریښی که نه، ملیانو پریښی. مکتب کې مسلمان ستا یو وزر لري. کم وزر یې ده؟ دنا د علم وزر ده. مدرسه کې ام مرغستا یو وزر لري. کم وزر؟ دین. دا یاد ساتئ ټول عمر تنها په دین باندې. اوس یو مرغه ده یو وزر مکتب کې تر پرې سوی، هلته هم یو وزر والا د هغه هم نسي الوتلی. دلته یو وزر په مدرسه کې هم یو وزر تر پرې کړی، دا هم نسي الوتلی. وروسته یوه خبر درته کوم، که غواړئ چې دا مرغه بیا والوزوئ، که غواړئ چې دا مرغه بیا مزل وکړي، نو هلته چې وزر تر پرې سوی ده او دلته یو وزر تر پرې سوی، دواړه وزرونه مرغه ته ورکوئ، دین او علم.
علم مه بدناموئ د څو ورځې زه تاسې ته لګیا یم علم کې مشکل نه دی د علم په روح کې مشکل ده همغه علم ته روح دی چا ور واچوئ د اسلام نو کله چې مرغه دواړه وزرونه کړل بیا هغه مرغه ده چې وانه لوځي مرغه الوځي که نه الوځي چې نه الوځي مرغه نه ده بیا نستی به د مرغه خپله باندې الوتل شروع کي ته یې وګوره چې اسلامي امت بیا مزل کوي که نه کوي ته یې وګوره چې بیا اسلامي امت حرکت کوي که نه کوي ته یې وګوره چې بیا اسلامي امت هغه خپل برم بیا راځوندی کولی شي که یې نسي راځوندی کولی یو ظلم تا کړی د مولا په مدرسه کې د مرغه یو تناب دا یو وزر باندې مرغه داسې ټپی را ټپی دین ده و دین ده و دین ده انحصار کې وروسته اخر کې بیا یو بله خبر درته کوم په دې نور هم ښه پوهېږئ د بل طرف کې مکتب کې هم د دین وزر تېروځلی ده تنا د علم وزر باندې په دې باندې الوتل نسي کېدلی دا ټولنه نسي په مخ باندې تللی دا ټولنه دا د یو مرغه حیثیت لري که غواړې چې بیا په حرکت باندې روانه کې علم جمع دین دا دواړه سره ملګري که ته بیا ګوره چې څنګه حرکت کوي مزل کوي یو لوی مشکل نن په ځوانانو کې دا د په تعلیمي ادارو کې انګیزه نه لري فکر نه لري فکر دوی ته نه ورکول کېږي بس هر ملا ته چې شاګردان په لاس باندې ورسي بله ورځ د بل خبره واورېدله د کفر خبره یې چې وکړله بس شاګرد ورځ تر بلې نه د ملایانو سره په جنګ اخته کولو ته هڅوي وروسته خبر درته کوم که ما اخته کول خو ډېر په اسانه ده اوس مې که درې څلور خبرې درته وکړلې د خپل منځ کې مم سره اخته کومه دا د امت په خیر باندې نه ده خو خود به زه د ځان دا ما استاز ده د شیخ صاحب استاز مې ده پیر مې ده ډېر وړکی د پلار والد رحمه الله نه مې مولینی استاز دی ده کېدی شي په علمي میدان کې د ما او د ډېر اختلافات په مسایلو کې د یوه نظریه د ما بله نظریه استاز زه شاګرد یم دی استاز ده د هېڅ علم کې محاله نه ده د پلارو د زوی په ډېرو تاسې چې تاریخ وګورئ د زمنو د پلرونو لوی لوی علما خپل منځ کې مسایلو خو فکري اختلاف ده نو څه مشکل نه دغه فکري اختلاف تاسې د امت د جنګولو دپاره مه هغه کویه وړې وړې مسلې وي تاسې ترنه اټوم بمونه جوړ کوئ داسې علما په ټولنه کې وینئ غیر له دې نه چې اختلافي هغه ته څه ورته وایي مسلو ته لمن وهي بل هېڅ کار نشته ټوله ورځ هم دې ته ناسته هغه داسې ویلې هغه داسې ویلې هغه ما ته خپله د طالبان هغه ملا تا پسې نن داسې خبره کړې زه بیخي جواب نه کوي دی که نه ما څه کار ده ورسره ما خپل انګېزه او هدف معلوم ده زه اسلامي امت له سرداب نه راباسم اسلامي امت ته حرکت ورکوم راویښوم یې دستې که ما ته څوک نارې راوهي غواړي مې چې ومې ولي په ډبرو باندې مې ولي زه هغه سره کار نه لرم ما ولي دي کنځاوې دې م راکوي سپکې سپورې دې م راته وایي څه پروا کوي زه خپل هدف او مسیر ته روان یم غواړم چې دغه لوی کاروان د ځان سره ملګری کم او د مرغه یو وزر پرېږده دا بل وزر ورسره ونښلو چې مزل روان سي غږېږي دې ما څه کار دی ما هېڅ شي هم نسي کمولی نو الله عز وجل دې مونږ او تاسې دغه مشکل هم حل کړي چې مونږ انګېزه نه لرو تاسو چې مدرسه کې کله درس وایي په پوهنتون کې تاسو ته څه انګېزه درکول کېږي څه فکر درکول کېږي مونږ څه وکړو علم زده کوو څه وکړو بیا امت راویښ کړو ویده امت راویښ کړو او ویده امت هغو مسایلو ته متوجه کړو چې هغه ډېرې مهمې مسلې دي تاسې چې اول دلته راغلي تاسې به ویلي چې نصاب نو څه مهم ده اوس خو پوه سوئ چې نصاب څومره مهم ده اوس خو پوه سوئ چې مدرسه څومره مهمه ده اوس خو پوه سوئ چې پوهنتون مکتب له لاسه ورکول ځوان نسل له لاسه ورکول دي ځوان نسل چې له تا نه واوښته مولا ته په ټولنه کې 3 یا 4 نفرې په ټول افغانستان کې به څومره علمایي ده اوس په نسبت 40 میلیونه انسانانو ته 1 میلیون هم نه دي په ټولنه کې 1 نفر ته نو چې ټوله ټولنه یې تا نه واوښتله ګوره بیا به وروسته خبر درته کومه چې هغه صراع چې په مابین د کنیسې او د علم کې راغلی ده څنګه یې هغه الحاد ته بوتلله موږ یې نن دغسې په میدان باندې پرېښودلو مولي صاحب مکتب پرېږده مه سپکې سپورې مه پسې وایه کفر نه خلک راوځي او دا کېږي او هغه کېږي نرسه ته ورسه مکتب ته هغه د ځوانانو ځاله ده په هغه ځاله کې انسانان ته وروځه ورپرېږدې یې ولې دا خو د ځوان سړي کار نه ده که نه چې ورپرېږدې ښودله پرون مې درته ویلې تاسې په ټولنو کې ډېر ځوانان یو ورور ده 6 ورونه دي یو ورور یې طالبي ته راویستلی د 6 ورونه یې په مکتب کې دي نو ته حسابوه که نه چې څنګه شوله والله عز وجل دې مونږ راویښ کړي او
باید مونږ په مدرسو کې کم علوم وایو، په جامعو کې، په مدرسو کې، په پوهنتونونو کې، خصوصا په پوهنتون کې مونږ کم درسونه باید وایو.